سلام مینو درنښت ټولو ته ښه راغلاست او هرکلی راځو ته 50مې صفحې ته یونټ 7 اوومه برخه yesterday and today تېره ورځ او نن ورځ let's talk راځئ چې خبرې وکړو listen and say غوږ ونیسئ او ووایاست اول هلک ورته وایي where were you yesterday ته تېره ورځ چیرته وې فقط دومره زده کړئ دلته کله چې موږ زمانې شروع کړو بیا به هر ټینس کې تاسو جمله جوړولی شئ لکه زه وایم چې ته چیرته وې ته به چیرته یې او ته چیرته وې پاست پریزنټ او راتلونکي دا درې سره زمانې دي په دریو وختونو کې بیا انشاءالله وایو اوس دا جمله په پاست کنټینیوس ټینس کې جوړه شوې یعنی تیره جاري زمانه یعنی تیر وخت لکه where were you yesterday ته تېره ورځ چیرته وې نو was او were د تیرې زمانې کومکي فعلونه دي صحیح ده دومره یې زده کړئ هغه ورته وایي I was at the beach زه په ساحل کې وم ګورئ زه په ساحل کې وم یعنی تېره ورځ هلته وم زه واز یې کار کړو په واز او ور باندې جمله څنګه کېدلی شي تېر وخت ته وړي تېرې زمانې ته بیا یې پوښتنه کړې how was it څنګه و ځواب یې ورکړی it was fun ډېره ساتیري وه یعنې ښه و بیا لاندې تصویر کې پوښتنه ځینې کړې how was the weather هوا څنګه وه یعنې تېره ورځ تاسې په ساحل کې وئ هلته مو څه وکړو هغه ورته ویل چې ډېرې ساعتېري وو ډېر ساعت مو تېر بیا یې پوښتنه ترې کړې چې هوا هلته څنګه وه it was sunny and warm هوا څنګه وه لمریزه او معتدله وه how about you یعنې ستا په هکله دا بل کس یې پوښتنه کړې ده یعنې ته چېرته وې هغه ځواب ورکړی we were at the zoo موږ په باغ وش کې وو ګوره we were at the zoo موږ په باغ وش کې وو او که چېرته ووایو چې we are at the zoo موږ په باغ وش کې یو دومره فرق یې وکړي how was it دا څنګه و it was fun زړه پورې و یعنې ساتیری ډېر و نه 50مه صفحې ته راځو practice the words د لغاتونه تمرین کړئ ask and answer پوښتنه وکړئ او ځواب ورکړئ درې دانې تصویرونه دي at the zoo په باغ وش کې at the store په مارکیټ کې at the beach په ساحل کې پوښتنه یې کړې ده where were you yesterday ته تېره ورځ چیرته وې I was at the zoo زه په باغ وش کې وم یا ځواب ورکوو چې I was at the beach زه په ساحل کې وم همداسې جملې جوړولی سي لاندې لیکل شوي listen and sing غوږ ونیسئ او زمزمه یې کړئ پوښتنه شوې ده where were you at 2 ته په 2 بجې چیرته وې I was at the zoo زه په باغ وش کې وم where were you at 3 ته په 3 بجو چیرته وې I was by a tree I was by a tree دا معنی ورکوي چې زه د یوې ونې تر څنګ وم where were you at 4 په 4 بجو چیرته وې we were at the store موږ په مارکیټ کې وو یا دکان بیا پوښتنه ځینې کړې ده where were you at 5 o'clock په 5 بجو چیرته وې I was an a great big rock زه په یوه لویه ډبره کې وم ښي طرف ته لیکل شوي where was he at 2 هغه په 2 بجې چیرته و اوس خو مثلا موږ د تا په اړه پوښتنه کوله مثلا تاسو چیرته وئ ته چیرته وې اوس وایو چې هغه چیرته و که چیرته د هی پر ځای شي وکاروو چې معنا هغه ښځه چیرته وه ځواب یې ورکړی he was at the zoo هغه په باغ وش کې و where was she at 3 پوښتنه یې کړې ده هغه چیرته و په 3 بجو she was by a tree هغه د یوې ونې څنګ ته وه where were they at 4 دوی چیرته وو په 4 بجو they were at the store دوی په مارکیټ یا دکان کې وو مارکیټ کې سټور همغه شی مغازه دغه شیان پکې خرڅېږي where was Jack چیرته وو where was Ra
راچېرته وو. They were here all day. دوی ټوله ورځ دلته وو. راځو شپېتمې صفحې ته. Let's learn راځي چې زده کړه وکړو. learn the words. د لغتونو زده کول. شپږ دانې تصویرونه دي. sorry اته دانې. sunny لمر. rainy باراني. cloudy وریځ. snowy واوره. breezy بادناکه. stormy طوفاني. chilly یخناکه. foggy تیاره. make sentences جملې جوړې کړئ. It was sunny on Sunday. د یکشنبې په ورځ لمر و. همداشان Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. پوښتنه کوو. اول هغه هلک ته راځو. هغه اشاره ورته کړې ده It's cloudy today. نن ورځ وریځ ده. نو فرایډې جمعې ته اشاره کړې ده. بیا وایي چې It's rainy today. نن ورځ باراني ده. نو په کومه ورځ کې باران ده؟ Tuesday سه شنبه. لاندې راځو. It was sunny on Sunday. د یکشنبې په ورځ لمر و. It's cloudy today. نن ورځ وریځ ده. که چېرته is وکاروو معنا نن، او که چېرته was وکاروو معنا و. لکه زه وایم چې It was cloudy yesterday. تېره ورځ وریځ وه. او که وایم چې It's cloudy today. نن ورځ لمر ده.